بسم الله الرحمن الرحیم. التصدیقات. مونږ د اساوجي منطقي ترکیب تاسو ته ذکر کوو چې تاسو د اساوجي د منطقي ترکیب به تاسو څنګه کوئ. نو اوس د دې عبارت منطقي ترکیب به تاسو څنګه کوئ. التصدیقات دا خو مخکې مونږه تعذیب المنطق کې د دې ترکیب کړم دی، خو دلته ورته بیا وګونیسئ. التصدیقات محمول به حمل معتاد، حمل بسیط، حمل هو. ازبر موضوع مقدر کے حاضی باشد. بعض حاضی موضوع جزی نزد مطاہرین و کل نزد متقدمین. موضوع با معمول قضیہ، حملیہ، ثنائیہ، شخصیہ محسوسہ نزد مطاہرین و محملہ نزد متقدمین. خارجیہ بیتیا غیر معدولہ محصولہ موجبہ. التصدیقات محمول بحمل معتاد، حمل بسیط، حمل وہوا. ازبر موضوع مقدر کی حاضی باشد. بعض حاضی موضوع جزی نزد مطاہرین و کل نزد متقدمین. موضوع با معمول قضیہ، حملیہ، ثنائیہ، شخصیہ مخصوصہ نزد مطاہرین و محملہ نزد متقدمین. خارجیہ بیتیا غیر معدولہ محصولہ موجبہ. ویا کی التصدیقات متعلق از بمحمولیش مقدر کی آنی احس باشد. آنی احس محمول بحمل اشتقاق، حمل ترکیبی، حملی وضو ہوا. ضمیر درو مستتر موضوع جزی نزد مطاہرین و کلی نزد متقدمین. موضوع با معمول و متعلق معمول قضیہ، حملیہ، ثنائیہ، شخصیہ محسوسہ نزد مطاہرین و محملہ نزد متقدمین. خارجیہ بیتیا غیر معدولہ محصولہ موجبہ. سمیوی بیا وته وګورئ. التصدیقات متعلق است بمحمولیش مقدر کی آنی احس باشد. بعض آنی احس محمول بحمل اشتقاق و حمل ترکیبی، حملی وضو ہوا. ضمیر درو مستتر موضوع جزی نزد مطاہرین و کل نزد متقدمین. موضوع با معمول و متعلق معمول قضیہ، حملیہ، ثنائیہ، شخصیہ محسوسہ نزد مطاہرین و محملہ نزد متقدمین. خارجیہ بیتیا غیر معدولہ محصولہ موجبہ. بل تغوری ویا کی التصدیقات متعلق است بمحمولیش مقدر کہ بحث باشد. بعض بحث محمول بحمل اشتقاق، حمل ترکیبی، حمل وضو ہوا. ضمیر درو مستتر موضوعات جزی نزد مطاہرین و کل نزد متقدمین. موضوع با معمول و متعلق معمول مرکب تام انشاء معلوم تصوری. التصدیقات متعلق است بمحمولیش مقدر بحث باشد. دی منبوشی التصدیقات متعلق است بمحمولیش مقدر کی بحث باشد. او بحث محمول بحمل اشتقاق، حمل ترکیبی، حملی وضو ہوا. ضمیر درو مستتر موضوع جزی نزد مطاہرین و کل نزد متقدمین. موضوع با معمول و متعلق معمول مرکب تام انشاء معلوم تصوری. مباحث القضایا و احکامها. مباحث القضایا محمول بحمل معتاد، حمل بسیط، حمل هو.
ازبر موضوع مقدر کے حاضی باشد باس حاضی موضوع جزی نزد مطاہرین و کل نزد متقدمین و اداتی غیر زمانی عاطفہ احکامها بواسطہ عطف متعلق محمول است موضوع با معمول و متعلق محمول قضیہ حملیہ ثنائیہ شخصیہ محسوس نزد مطاہرین و محمل نزد متقدمین خارجیہ بیتیہ غیر معدولہ محصولہ موجبہ نور احتمالات هم په دې کې شته صحیح شوه بس هغه ځان د بیا برابروي